وایي قدم مې په قدم ږدي په قدم را سره ځي قدم مې په قدم ږدي په قدم را سره ځي زه هم یو څوک لرم په قسم را سره ځي او د نیمې دنیا ټول خواږه ترخه زما په برخه د نیمې دنیا ټول خواږه ترخه زما په برخه خواږه ترې جارومه که صنم را سره ځي مننه وایي زه یم د هیلو بر سر ته کامیابه رسېدونکی زه یم د هیلو بر سر ته کامیابه رسېدونکی له وخت نه مطمئن یم او قلم را سره ځي او دا ستړې ستړې شپې او انتظار په ختمېدو دی دا ستړې ستړې شپې او انتظار په ختمېدو دی اوس غم مې د چا نه خوري نه ستم را سره ځي او نازک مزاج اوس ما له مزاج سره جوړېږي نازک مزاج اوس ما له مزاج سره جوړېږي چې څنګه زما زړه وي هغه رقم را سره ځي او مقدار زه وایي زما هیلې ارمانونه او خوبونه به رښتیا سي زما هیلې ارمانونه او خوبونه به رښتیا سي زاهده ستا وعدې او ستا کرم را سره ځي زاهده ستا وعدې او ستا کرم را سره ځي ډېره مننه د لطف الله زاهد صاحب. په لاس کې یې ډک جام دی یو سړی دی په لاس کې یې ډک جام دی یو سړی دی په سرو شونډو بدنام دی یو سړی دی د کام په زړه کې ځای لري سپېڅلی د کام په زړه کې ځای لري سپېڅلی د ژوند په لور یې ګام دی یو سړی دی یوسف په شان حسن پرې انبار یوسف په شان حسن پرې انبار ده په مینه کې ناکام دی یو سړی دی زما د زړه درمان دی هم میزان دی زما د زړه درمان دی هم میزان دی په دې ښار کې ګمنام دی یو سړی دی په غږ یې زخمي زړونه ټکورېږي په غږ یې زخمي زړونه ټکورېږي ورکړی رب انعام دی یو سړی دی مکتار ده وبا به زړه زما چې پرې ودان وبا به زړه زما چې پرې ودان ده د دې کعبې امام دی یو سړی دی مننه له سناله وبا قاسم جان ماجر راغواړو چې خپله غزل را سره شریک کړي قاسم جان ماجر یو سړی دی دنګ ولاړ دی په جومات کوي خبرې یو سړی دی دنګ ولاړ دی په جومات کوي خبرې د حق نه کوي په ډاګه د خیرات کوي خبرې یو سړی دی دنګ ولاړ دی په جومات کوي خبرې د حق نه کوي په ډاګه د خیرات کوي خبرې زما له کوره ستا تر کوره لویه لار کې ازدې پاشي زما له کوره ستا تر کوره لویه لار کې ازدې پاشي بیا په څه شي راته ښایي د سویرات کوي خبرې چې پیدا یم ورځم به په یوه لاره به ورځم چې پیدا یم ورځم به په یوه لاره به ورځم شیخ په څه شي ویرېدلی د نجات کوي خبرې ما ته ولې په ساده ژبه تګلاره نه راښیي ما ته ولې په ساده ژبه تګلاره نه راښیي ما ته ولې ګډې وډې پکې رات کوي خبرې او د انسان د زهیر سوي زړه ازار نه مې راګوري د انسان د زهیر سوي زړه ازار نه مې راګوري که ستار دی که قرآن دی که تورات کوي خبرې ته ور وګوره ځان نه ګوري تر ځان ورباندې ګران یې ته ور وګوره ځان نه ګوري تر ځان ورباندې ګران یې ستا د دید نه کوي خدایه ستا د ذات کوي خبرې کله سر په ځنګلو سي ماجون ځان ته به ګرځي کله سر په ځنګلو سي ماجون ځان ته به ګرځي کله جام د زهر نوش کړي د سکرات کوي خبرې عزیز احمد امید ته بلنه کوم چې راشي ستا په خونکار نظر جانانه اقرار څنګه وکړم ستا په خونکار نظر جانانه اقرار څنګه وکم میوه د صبر وي خوږن و تلوار څنګه وکم او دلته د مینې مرغان ولې د نفرت په کاڼو دلته د مینې مرغان ولې د نفرت په کاڼو بیا په دې ښار کې به د مینې اظهار څنګه وکم او چا چې وژلی وم په حق هغه بلا ولاړه چا چې وژلی وم په حق هغه بلا ولاړه دا خو انسان د په انسان به ګزار څنګه وکم او لما مې جنګ وړي د دواړه پښې دواړه لاسه لما مې جنګ وړي د دواړه پښې دواړه لاسه ته وایه کار وکړه کاکا نو زه کار څنګه وکم
مننه. او امید د چا پټۍ بشر لیدلی نشم، امید د چا پټۍ بشر لیدلی نشم، دا ټول وطن پټۍ انتظار څنګه وکم؟ اسلم ارمان دا غواړم چې خپله غزل لا سره شریک کړي. اسلم ارمان عرض دی نور نو څه دي پکښې یاره تش سراب دی، نور نو څه دي پکښې یاره تش سراب دی، د سرو شونډو ست د موږ لره ګرداب دی، نور نو څه دي پکښې یاره تش سراب دی، د سرو شونډو ست د موږ لره ګرداب دی. ورشه دا د ذکر یا وکړه ظریف سبا صاحب، ورشه دا د ذکر یا وکړه، عبادت د تلوسو کې لوی غرقاب دی. او څه د ژوند په خودکشۍ کې زه تورزن یم، څه د ژوند په خودکشۍ کې زه تورزن یم، څه جانانم را شریک خانه خراب دی. او دا ښایستې سترګې نو مه اړوه ګرانې، دا ښایستې سترګې نو مه اړوه ګرانې، سم کې ډوب یم ورته ګورمه دریاب دی. زار قربانه سپین بوری ټوله عشق یې، زار قربانه سپین بوری ټوله عشق یې، ستا د هرې لارې ګل لکه شباب دی. ستا په تلو که زه خراب شم غرور مه کړه، ستا په تلو که زه خراب شم غرور مه کړه، دا مې زړه دی لا زره چې خراب دی. او خواهشونه مې نور نسته خوار ارمانه، خواهشونه مې نور نسته خوار ارمانه، هر خواهش مې په وطن پسې کباب. نصیب خان آصف ته بله نور هم چې راسي خپله ریلیزه شریک کلر افغان او بر افغان یادوم وژنې مې دوی، کلر افغان او بر افغان یادوم وژنې مې دوی، یا خپل سرتېري اتلان یادوم وژنې مې دوی. که د پنجاب سندرې وایم نو ښه انسان یم، که د پنجاب سندرې وایم نو ښه انسان یم، که خپل باچا ستر باچا خان یادوم نو وژنې مې دوی. او د پښتنو د تن په وینو چې ماړۍ جوړې کړې، د پښتنو د تن په وینو چې ماړۍ جوړې کړې، دا ظالمان که ظالمان یادوم وژنې مې دوی. دوی مصنوعي زاړې کشمیر او فلسطین یادوي، دوی مصنوعي زاړې کشمیر او فلسطین یادوي، ځکه خپل افغانان یادوم وژنې مې دوی. او ملایان شپه او ورځ خپل حروف ذکر کوي، ملایان شپه او ورځ خپل د حروف ذکر کوي، آصف که یو ځل خپل جانان یادوم وژنې مې دوی. عبدالرحمن لالا په شو چکچک یو را یادیږي نن د مینې جانان ډېر وروي سترګې د اوښکو باران ډېر خبر نه یم چې ورته خو نږدې نه سو نوم د یا راځي زما پر زبان ډېر چې په خندا ورته د خوږ زړه پرهارونه نصیب، چې په خندا ورته د خوږ زړه پرهارونه نصیب، چیرې دې هم ستا د ښایست غوټې ګلونه نصیب. وړی مې د روح جنازه چېرته د خندا پر وژوا، وړی مې د روح جنازه چېرته د خندا پر وژوا، په وینو سره دې ترې شینکي خالونه نصیب، په وینو سره دې ترې شینکي خالونه نصیب. راسم مظلوم ژوند مې په یو نظر یوه لمبه کړه، راسم مظلوم ژوند مې په یو نظر یوه لمبه کړه، چې په ظالم زړګي دې پاته ارمانونه نصیب، چې په ظالم زړګي دې پاته ارمانونه نصیب. د نظر غشي مې په زړه باندې په پام وروا، د نظر غشي مې په زړه باندې په پام وروا، چرته زخمی پکې داستا نازک یادونه نصیب،
چې په خندا ورته د خوږ زړه پر هارونه نسې بس یو سوال کوم وتا ته ما به هم در سره بیایې ما پرېږدې هو ما پرېږدې دلته وچاته ما به هم در سره بیایې بس یو سوال کوم وتا ته ما به هم در سره بیایې اوس کړدی پر نړېدو دي قافلې پر بارېدو دي اوس کړدی پر نړېدو دي قافلې پر بارېدو دي زما په پونده کې ستن ماته ما به هم در سره بیایې ما پرېږدې هو ما پرېږدې دلته وچاته ما به هم در سره بیایې بس یو سوال کوم وتا ته ما به هم در سره بیایې چې مې خپل کړو پر نابوده هغو وایستم له جوده چې مې خپل کړو پر نابوده هغو وایستم له جوده عارف نه پاتېږم زیاته ما به هم در سره بیایې ما پرېږدې هو ما پرېږدې دلته وچاته ما به هم در سره بیایې بس یو سوال کوم وتا ته ما به هم در سره بیایې ستومان صاحب ته بلنه کوم چې راځي خپل لري سره خلک ولې د خپل ژوند د خوب تعبیر نه کوي دا خلک ولې د دښمن او دوست توپیر نه کوي دا خلک ولې د خپل ژوند د خوب تعبیر نه کوي دا خلک ولې د دښمن او دوست توپیر نه کوي د دغو خلکو جلب ولې لا د بل لاس کې دی د دغو خلکو جلب ولې لا د بل لاس کې دی دا خلک ولې بایکاټ نور له دې پیر نه کوي او دې ځینو خلکو ته بیخي داسې عادي ښکاري دې ځینو خلکو ته بیخي داسې عادي ښکاري ماجور صاحب دې ځینو خلکو ته بیخي داسې عادي ښکاري په ځینو خلکو خو بیخي حرام تاثیر نه کوي او دلته ډېر خلک د دعوه د پیغمبر د وارث دلته ډېر خلک د دعوه د پیغمبر د وارث خو بیا هیڅوک مزل په هغه پاک مسیر نه کوي او سترګې پرې ایښې کړم خو زړه ته مې غمونه زیات کړم سترګې پرې ایښې کړم خو زړه ته مې غمونه زیات کړم چې ورته ګورم او خبرې تصویر نه کوي د حق غوښتنه دې له هر چا نه په نره وشي د حق غوښتنه دې له هر چا نه په نره وشي او پښتانه دې نور په هر غم باندې ویر نه کوي او مینان دې شي راټول په یوه سلاس تومانه او مینان دې شي راټول په یوه سلاس تومانه دا دې په ښکلو کړې پخه چې هېڅ تغیر نه کوي رڼا کورې د اسمان سپینې سپوږمۍ ته ورته د رڼا کورې د اسمان سپینې سپوږمۍ ته ورته د اولونه زلفې ستا یاره زندۍ ته ورته او د اوبو شور یې خاموشي یې ته د روح ارام یې د جام انځور یې ته د هاغه دریاب زۍ ته ورته او ستا د لهجې خوږلت مې نه ولید په ټول بوري کې ستا څهره کمه ده ته یې کمې جلکۍ ته ورته ستا د لهجې خوږلت مې نه ولید په ټول بوري کې ستا څهره کمه ده ته یې کمې جلکۍ ته ورته د زړه سټیکر ورکړم که څه وکړم زه نه پوهېږم دغه انځور د یاره ډېر و بېوسۍ ته ورته د زړه سټیکر ورکړم که څنګه وکړم نه پوهېږم دغه انځور د یاره ډېر و بېوسۍ ته ورته او د مایل نوم یاد سي هغې ته خلک وته نه سي زه هغه نښه یم هغه زما شاعرۍ ته ورته زه هغه نښه یم هغه زما شاعرۍ ته ورته عاجز صاحب ته بلنه ورکوم چې راسي خپل لرې سره شریک فاروق عاجز وایي چا کې به څه کمزوري وي چا کې به څه کمزوري
چا کې به څه کمزوري وي چا کې به څه کمزوري په هر انسان کې وي ضرور یو څه ناڅه کمزوري او د طبیبانو حکیمانو بازار ګرم ښکاري د طبیبانو حکیمانو بازار ګرم ښکاري چې هر دیوال باندې لیکلي مردانه کمزوري ډېر ښکرور غوایه په منډه سي له یوه زمري نه ډېر ښکرور غوایه په منډه شي له یوه زمري نه غټ بدن نه کوي پیدا چې وي د زړه کمزوري ډېره مننه وایي ډېر ښکرور غوایه په منډه سي له یوه زمري نه غټ بدن نه کوي پیدا چې وي د زړه کمزوري او په سپینه ورځ چې له رمېزه څخه د سر پسونه وړي په سپینه ورځ چې له رمېزه څخه د سر پسونه وړي څه د لیوه زړورتیا څه د شپانه کمزوري او هم ننګیالي هم توریالي هم جنګیالي دي خو بس هم ننګیالي هم توریالي هم جنګیالي دي خو بس اتفاق نه لري همدا د پښتانه کمزوري او ما ډېر لیدلي بریتور په بریتو ګوتې وهي ما ډېر لیدلي بریتور په بریتو ګوتې وهي خلاص ایله کې او ښکاره کې پر موقع کمزوري او که هر څو نیک او پرهیزګار شي خو غیبت به کوي که هر څو نیک او پرهیزګار شي خو غیبت به کوي په هر سړي کې د موجوده دغه یوه کمزوري او دغه دې ښه دنده اخیستې پسې ټینګه یې کړه دغه دې ښه دنده اخیستې پسې ټینګه یې کړه سهار ماښام ګرځه د خلکو لټوه کمزوري او د کمزوریانو څخه ډک یې سر ته پښو عاجزه له کمزوریانو څخه ډک یې سر ته پښو عاجزه ستا خو د څرګنده له نامه کمزوري ډېره مننه حیات الله حیا صبر غواړي چې خپل لري سره شریک حیات الله حیا وایي په زخمو مې ښه خبر دی د بهار ژبه ګونګۍ ده په زخمو مې ښه خبر دی د بهار ژبه ګونګۍ ده زه او شپه ده تنهایي ده د سهار ژبه ګونګۍ ده په زخمو مې ښه خبر دی د بهار ژبه ګونګۍ ده زه او شپه ده تنهایي ده د سهار ژبه ګونګۍ ده او شریف صاحب د ډالۍ ده وایي هم غریب سو کسروار هم غریب په دار راټال سو هم غریب سو کسروار هم غریب په دار راټال سو څوک رښتیا ویلی نسي د دربار ژبه ګونګۍ ده هم غریب سو کسروار هم غریب په دار راټال سو څوک رښتیا ویلی نسي د دربار ژبه ګونګۍ ده او ستا په فعل ناخبر ستا له کرداره ستا په فعل ناخبر ستا له کرداره ستا په سر کږه ولاړه د دستار ژبه ګونګۍ ده او دلته زور د زورور دی هر کمزوري د ډګر دی دلته زور د زورور دی هر کمزوري د ډګر دی څوک اظهار کولی نسي د اظهار ژبه ګونګۍ ده دلته زور د زورور دی هر کمزوري د ډګر دی څوک اظهار کولی نسي د اظهار ژبه ګونګۍ ده او که هر څو ضدي انسان یم او انکار زما عادت دی که هر څو ضدي انسان یم او انکار زما عادت دی خو زما د یارو مخ ته د انکار ژبه ګونګۍ ده او د کتاب په سپین مخ باندې د حیا تر قلم لاندې د کتاب په سپین مخ باندې د حیا تر قلم لاندې د نیمګړي ژوند انځور دی د اشعار ژبه ګونګۍ ده او په زخمو مې ښه خبر دی د بهار ژبه ګونګۍ ده تشکر شاهین ورور له رباب ورکه چې زړونه ویش کې د دا ټوپک نه دی دا ورور وګوره ورور له رباب ورکه چې زړونه ویش کې د دا ټوپک نه دی دا ورور وګوره او ته د دوزخ ورونه پرېږده ملا راشه زما د وطن ور وګوره ته د دوزخ ورونه پرېږده ملا راشه زما د وطن ور وګوره او پښتونه یو ځلې ځان وپېژنه بیا دې د خپلو مټو زور وګوره پښتونه یو ځلې ځان وپېژنه بیا دې د خپلو مټو زور وګوره او ستا د باران درانه ساسو کې ربه زما د خټو ګټو کور وګوره ستا د باران درانه ساسو کې ربه زما د خټو ګټو کور وګوره او تا خو د سپینو یاري ډېره وکړه راشه کمکله نن دا تور وګوره تا خو د سپینو یاري ډېره وکړه راشه کمکله نن دا تور وګوره او شاهین راغلی ساقي جانه یاره دا شراب لږ دي یو څه نور وګوره نن یې په نشه کې ویل ایسته سره ایسته څه
نن یې په نشه کې ویل ایسته سره ایسته سره ډېر یې په غوسه کې ویل ایسته سره ایسته سره نن یې په نشه کې ویل ایسته سره ایسته سره ډېر یې په غوسه کې ویل ایسته سره ایسته سره او مخکې به لا شو توره شپه به وه نن یې په غرمه کې ویل ایسته سره ایسته سره مخکې به لا شو توره شپه به وه نن یې په غرمه کې ویل ایسته سره ایسته سره او دا جنۍ وړه ده او ساده د لږې بویه که مال یې په روژه کې ویل ایسته سره ایسته سره دا جنۍ وړه ده او ساده د لږې پویه که مال یې په روژه کې ویل ایسته سره ایسته سه او ښکاري چې وړې هم شاعري اوس شروع کړې ده نن یې په ټپه کې ویل ایسته سره ایسته سه ډېره مننه ډېره مننه له شکرالله شاهین صاحب څخه اوس میراتم خان افغان راغواړو چې خپل لرې سره شریک میراتم خان افغان ستر سالار وې د افغان ډاکټر نجیبه که درمن وې قهرمان ډاکټر نجیبه خدمتګاره انساني وې د افغان په نوم تمام سوې په وینو سور په زړه درمان ډاکټر نجیبه صدلوی خدمتګاره انساني وې د افغان په نوم تمام سوې په وینو سور په زړه درمان ډاکټر نجیبه صدلوی فکر باچا وې صدلوی زړه خاوین وې صدلوی فکر باچا وې صدلوی زړه خاوین وې ته ګلشن وې ته چمن وې ګلریان ډاکټر نجیبه ته چې تللی هر افغان په ژړا سر ده ته چې تللی هر افغان په ژړا سر ده لکه بې پلاره یتیمان ډاکټر نجیبه نه به بل داسې پیدا سي نه به بل چرې راسي نه به بل داسې پیدا سي نه به بل چرې راسي کسل تللي کسل راسي وې انسان ډاکټر نجیبه بیا به چرته راسي ستا په شان زموږ پر وطن بیا به چرته راسي ستا په شان زموږ پر وطن د میراتم افغان د زړه درمان ډاکټر نجیبه یو جان مننه رحمت سرشار ته خواست کو چې راسي د ترنم په ټاله زنځیر زنځیر مورچا مورچا سوکے سوکے سو وطن زنځیر زنځیر مورچا مورچا سوکے سوکے سو وطن احساس سوزا جہنم دو زندگی سو وطن زنځیر زنځیر مورچا مورچا سوکے سوکے سو وطن چاپ کی خیر دو یو نظر قدری ہموان چو چاپ کی خیر دو یو نظر قدر ہموان چو پشتا اولس کی مکچ کول دو بے عرضے سو وطن پشتا اولس کی مکچ کول دو بے عرضے سو وطن احساس سوزا جہنم دو زندگی سو وطن زنځیر زنځیر مورچا مورچا سوکے سوکے سو وطن زو پرې د اوښکو تویوالو اختیار هم نه لرم زه پرې د اوښکو تویوالو اختیار هم نه لرم دو می پداسې بې جوا زه جوارې سو وطن دو می پداسې بې جوا زه جوارې سو وطن احساس سوزا جہنم دو زندگی سو وطن زنځیر زنځیر مورچا مورچا سوکے سوکے سو وطن زو پکې خپل تصویر پخپالا هم اوس نه پیژنم زه پکې خپل تصویر پخپالا هم اوس نه پیژنم له ساره جار د سردارې او نوابې سو وطن
له سره جار د سردارې او نوابې سو وطن احساس سوازا جهنم دو زندگی سو وطن زنزیر زنزیر مورچا مورچا سوکے سوکے سو وطن کیسا وڑانا دو سائلہ خوب اسلن دادا کیسا وڑانا دو سائلہ خوب اسلن دادا یو غریو نیولے اسویلے مید مرے سو وطن یو غریو نیولے اسویلے مید مرے سو وطن احساس سوازا جہنم دو زندگی سو وطن زنزیر زنزیر مورچا مورچا سوکے سوکے سو وطن زنزیر زنزیر مورچا مورچا سوکے سوکے سو وطن شریف خوشحالیار ته بلنه ورکو چې راسي خپله غزل لاسه ځینې کړم مزل ته هغه آس راڅخه واخلي چې ځینې کړم مزل ته هغه آس راڅخه واخلي چې ورې وړم قلم ته واشت لاس راڅخه واخلي او په زړه کښې زما ډېر څه وي دا څه د خدای قدرت دی په زړه کې زما ډېر څه وي دا څه د خدای قدرت دی چې وخاندي جانان د زړه بړاس راڅخه واخلي اعظم د غزل په لور وایي اوس هم ځوانیه دواړه ستا پر موږ خو تېره سوه بس اوس هم ځوانیه دواړه ستا پر موږ خو تېره سوه بس نابوده شپې دي د دنیا پر موږ خو تېره سوه بس او دا تورې زلفې دي اشنا د په شکال ورځي دا تورې زلفې دي اشنا د په شکال ورځي مخ دې ځلان لکه برېښنا پر موږ خو تېره سوه بس او بیا یې پر چا مه ورولې د قدرتو مالکه بیا یې پر چا مه ورولې د قدرتو مالکه دا بدبختي به د بلا پر موږ خو تېره سوه بس او نن خو له کبره ورته بیا یوه خبر نه کېده نن خو له کبره ورته بیا یوه خبر نه کېده لکه تیز زل لکه هوا پر موږ خو تېره سوه بس او مننه او نن مو خپل کور ته نه مقام ته کومه ګټه راوړه نه مو خپل کور ته نه مقام ته کومه ګټه راوړه ضایع سوه زموږ پر وجود ساه پر موږ خو تېره سوه بس مننه او زړونه مو یاره د غمونو تر د پانو لاندې زړونه مو یاره د غمونو تر د پانو لاندې اوس رانه مه غواړه خندا پر موږ خو تېره سوه بس ای خوشحالیاره پښتانه دي بې زبانه غوندې ای خوشحالیاره پښتانه دي بې زبانه غوندې پر سر یې نور وکړي سودا پر موږ خو تېره سوه بس مننه ډېره شریف صاحب ته بلنه وکړم چې راشي خپله غزل اثر شریف څومره مې په زړه کې وه ښایسته نجلۍ څومره مې په زړه کې وه ښایسته نجلۍ څنګه ملاقات وبرایه نجلۍ خدای خبر چې بیا بې کله ووینم له الله سره خلاص خدای خبر چې بیا بې کله ووینم راله دروازې له په ښکاره نجلۍ ځوانان نه کې نو خامخا او ټوله د حیا پرده کې پټه وه نه یې کتل ما ته شرمېده نجلۍ را یې کړل داغونه پر سینه باندې تلم چې په زړه زه پښتانه نجلۍ نور یې د ښایست شریفه څه وایم ظلم د سپوږمۍ وځلېده نجلۍ عبدالحق ودان صاحب راغواړي چې خپل لرې سره عبدالحق ودان خپلې رانیولې ده تر ښاره هر سړی یاري کوي د خپل مطلب لپاره هر سړی او حالات دومره خراب دي سره وزنو یو او بل ډار سوی د خپل سیوري په څو واره هر سړی که خان دی که غریب دی که امي دی که ملا
که خان دی که غریب دی که امی دی که ملا له خپله وسه سم نه دی پر لاره هر سړی او د زړه خیرو ته پام نه کوي مخ صفا ساتي د زړه خیرو ته پام نه کوي مخ صفا ساتي د څنګ په جیب کې ګرځوي هنداره هر سړی او د ډیرو په همدې سبب سرونه سول پدار د ډیرو په همدې سبب سرونه سول پدار رښتیا خبره نه کوي له ډاره هر سړی او یو زه یم چې خوښ یم انتظار کې د یو چا یو زه یم چې خوښ یم انتظار کې د یو چا کنې سر ټکوي له انتظار هر سړی او ودانه دلته هر څوک د دنیا په غم ککړ ودانه په روپۍ پسې بیماره هر سړی مجید سنګریال ته بلنه ورکوم چې راشي خپل لرې سره سره شریک مجید سنګریال تړلګي زیاته ځم له دغه ښاره وځم کډه تړلګي زیاته ځم له دغه ښاره وځم د رنځ طبیب مې پیدا نه کړې بیماره وځم که یاره نغی پر واده خوشحال به ډېر یم زه که یاره نغی پر واده خوشحال به ډېر یم زه ځکه چې زه هم د اشنا له انتظاره وځم او ما چې پر کومه مځکه کړي وې خاپوړي د وخت ما چې پر کومه مځکه کړي وې خاپوړي د وخت خدایه دا څه وسو کړ له خپل د یاره وځم او بیا به لاس نه وړم وګل ته بیا به خیال کومه بیا به لاس نه وړم وګل ته بیا به خیال کومه لاسونه ډک کړم له ازغیو له ګلزاره وځم او پر مخ یې اوښکې بهېدې راته پټ پټ یې زړل پر مخ یې اوښکې بهېدې راته پټ پټ یې زړل اوښکې یې پاکې په دسمال کې له کاره وځم او نسته باور په دې دنیا او په ژوندون سنګره نسته باور په دې دنیا او په ژوندون سنګره یو ورځ به زه هم د همزولو له کتاره وځم یو ورځ به زه هم د همزولو له کتاره جنگونه نسته د کلم مقابله ده د توپک جنگونه نسته د کلم مقابله ده لر او بر سره یو سوي پر تورخه مقابله ده د توپک جنگونه نسته د کلم مقابله ده لر او بر سره یو سوي پر تورخه مقابله ده اوس له چا سره وخت نسته اوس له چا سره وخت نسته هر قدم مقابله ده پښتو نم دی مورجانې زه ورځم مقابله ده اوس له چا سره وخت نسته هر قدم مقابله ده پر پښتو ننګ دی مورجانې زه ورځم مقابله ده بابا چیرې اوا چیرې د غنم مقابله ده بابا چیرې اوا چیرې د غنم مقابله ده خماریان سره راټول دي دم په دم مقابله ده خماریان سره راټول دي دم په دم مقابله ده ملایانو چیرې ورک یاست د زمزم مقابله ده ملایانو چیرې ورک یاست د زمزم مقابله ده اشنا شړک زلفو ته ورکه پیچ و خم مقابله ده اشنا شړک زلفو ته ورکه پیچ و خم مقابله ده جنازې دي د ماتم مقابله ده وفا نن ته دې راغواړم زموږ پرچم مقابله ده ثاقب ته بلنه ورکوم چې راشي خپل سره صف شریک حبیب الله ثاقب تقدیر دی که تدبیر دی زه مورید یم چې تدبیر دی که تدبیر دی زه مورید یم د نظر مې دا ضمیر دی زه مورید یم او ژوند تلار او روح تساز پیروکاري ده ژوند تلار او روح تساز پیروکاري ده چې د زړه ارمان مې پیر دی زه مورید یم به صبریږو زیاته یا ترې به صبریږو زیاته زړه زیاتره نسي کېدای مینه به وي پر هغه وړه زیاتره نسي کېدای او د دید میراثه اندېښنه مې تر وس تېره ده بس د دید میراثه اندېښنه مې تر وس تېره ده بس یا مې درغواړه یا راځه زیاتره نسي کېدای او د انقلاب ناوی مو غوښتې ده د امن کور ته د انقلاب ناوی مو غوښتې ده د امن کور ته جنګه له تا سره یې واده زیاتره نسي کېدای او مننه د انقلاب ناوی مو غوښتې ده د امن کور ته جنګه له تا سره یې واده زیاتره نسي کېدای ساقبه ژوند د رښتیاګو ډګر ته ورسېدی
ساقبه ژوند د اشتیاګو ډګر ته ورسېدی یو څه له زړه غواړي هر څه زیاتره نیسي خان آیات صاحب ته بلنه ورکوو چې راسي خپله غزل عبدالصمد خان اچکزی د پارسی شعر دا د پارسی شعر دا چې پښتو کې ترجمه شوې ده خپل څه نه لرم هغه به درته وړاندې کوم وایي وم بې خونده خو ابزون مې بیخي ډېر و وم بې خونده خو ابزون مې بیخي ډېر و په دې باغ کې ګوا تر وخت وړاندې میوه وه او ډېر ازغه مې خپل پتلو پورې یوړو ډېر ازغه مې خپل پتلو پورې یوړو نور بهیر به ځکه لاندې وي تر پښو زما او دا په وینو د لمبا ښه دود یې کښېښود دا په وینو د لمبا ښه دود یې کښېښود خدایه وبخښې سپېڅلي مین واړه وسلام ظریف سبا ته بلنه ورکړو چې راسي خپل لرې له سره سره شریک ظریف سبا اوسنی جنگ په توره نه په دلیلونو کېږي اوسنی جنگ په توره نه په دلیلونو کېږي د مکتب وخت دی اوس ارڅه په کتابونو کېږي د خوشحال توره په مثال کې نوره نه راوړمه د خوشحال توره په مثال کې نوره نه راوړمه نننی جنگ خو د کیبورډ په بټنونو کېږي د تیر کمان پالیسی نوره بدلول پکار دي د تیر کمان پالیسی نوره بدلول پکار دي اوس د کامونو ازادي په تقریرونو کېږي نور د تاریخ په دروغجنو کیسو نه غولیږم نور د تاریخ په دروغجنو کیسو نه غولیږم اوس پرمختګ د ریاضي په اصولونو کېږي هغه اتمن به په تنظیم کې نیمګړتیاوې لري هغه اتمن به په تنظیم کې نیمګړتیاوې لري د چا پر خاوره چې جنگ اوس هم په بمونو کېږي دا پر شتمنه خاوره جنگ ته په نږدو کې ګوري دا پر شتمنه خاورو جنگ ته په نږدو کې ګوري د ځمکې جنگ به د مریخ پر میدانونو کېږي امیر محمد د رخشان سبا غواړي چې خپل لرې سره سره شریک امیر محمد وایي روڼې اوښکې له سترګو په زړه غمځي روڼې اوښکې له سترګو په زړه غمځي خدای دې نه کړي چې له چا به یې صنم ځي او یار چې راشي دومره ژر بیرته روان شي یار چې راشي دومره ژر بیرته روان شي لکه ګل چې تنها پرېږدي او شبنم ځي او چا د ورک یوسف احوال ورته رانه چا د ورک یوسف احوال ورته رانه و د یعقوب له ړندو سترګو څخه نمځي او د افغان د جنتي خاورې لغېږي د افغان د جنتي خاورې لغېږي بوی د وینو د باروتو او د بمځي د هېواد له غمه زړه د رخشان وچاود د هېواد له غمه زړه د رخشان وچاود تورې وینې یې تر څوکې د قلم ځي تورې وینې یې تر څوکه د قلم ځي توجه څخه مو یو جان حمزه بابا یو شعر دی وایي تا حمزه ته سبا وکړو سبا وایي دا خو نن دی تا حمزه ته سبا وکړو سبا وایي دا خو نن دی سبا بیا وایي سبا ته دا اقرار خدا سينو کریم عامر صاحب ته بلنه ورکوم چې راسي خپل لرې سره سره شریک کریم عامر صاحب بمونه الوزي په کلي کې هم دود وي اکثر بمونه الوزي په کلي کې هم دود وي اکثر تنکي ځوانان پکې نیمګړي په وجود وي اکثر بمونه الوزي په کلي کې هم دود وي اکثر تنکي ځوانان پکې نیمګړي په وجود وي اکثر په قسمونو یې باور کول زموږ تاوان دی په تاوانونو کې لالیه د دوی سود وي اکثر له وینو ډک مو کلمونه دي اورونه لیکي له وینو ډک مو کلمونه دي اورونه لیکي اوس مو اشنا په کتابونو کې بارود وي اکثر په هر بدن کې دوه مخونه رواج سوي دي اوس په هر بدن کې دوه مخونه رواج سوي دي اوس
کوي تخریب مګر نامه یې د بهبود وي اکثر په غوړه ژبه یې خطا نسې زړګیه ګوره د نس پرستو په هر څه کې یو مقصود وي اکثر امره دغه فلسفه د ژوند کتاب راوړې چې له رښتیا څخه مخ اړوي مردود وي اکثر د پښتني فکر د ونې نوی جړ پکار دی د پښتني فکر د ونې نوی جړ پکار دی ماحول د نوو تقاضو لره ښه وړ پکار دی څوک چې زموږ د حق دپاره خپل سرونه مات کي څوک چې زموږ د حق دپاره خپل سرونه مات کي پر هر قدم د داسې خلکو کلک ملاتړ پکار دی زما د مځکې بوټي کاږي خپل تخمونه پاشي په دې پټیو کې اوبه ډېرې چوکړ پکار دی چې د ظالم و مخ ته هر وخت په رښتیا ولاړ وي همداسې فکر مې په هر محفل کې لوړ پکار دی دلته د خیال په هره ونه کې ښه بره کیدی سي دلته د خیال په مځکه پشم او باجړ پکار دی د نجونو منځ کې یې په ډاګه دا اعلان کړی دی په رشک کې نه غواړم امیر زما یې کړ پکار دی خان غریبیار راغواړي چې خپل نازک شعرونه نازک شعرونه راپسې سره خفاول پښتانه پر څه سره خفاول پښتانه پخوا خو داسې نه ول پښتانه او ذایقه د هر یوه څه له جلا وه ذایقه د هر یوه څه له جلا وه د یوې کاسې خواړه ول پښتانه او لالچ دی د ډالر چې نن څوک ورور وژني لالچ دی د ډالر چې نن څوک ورور وژني پارون خو پر ورور مړه ول پښتانه او پخوا خو داسې نه ول پښتانه له هره لفظ یې تاریخ جوړېدی له هره لفظ یې تاریخ جوړېدی چې کله کله به جرګه ول پښتانه پخوا خو داسې نه ول پښتانه او اختیار د سمسرو یا ګلخانانو دی اختیار د سمسرو یا ګلخانانو دی د پښتون کام به ګرانه ول پښتانه پخوا خو داسې نه ول پښتانه دا تریخوالی له څه وجې کې پیدا سوی دا تریخوالی له څه وجې کې پیدا سوی خو تر کنډو هم خواږه ول پښتانه له ډیلیه تر لاهوره یې په تکل له ډیلیه تر لاهوره یې په تکل د افغان وطن سپاره ول پښتانه د ارمان رنګه زلمی پکې شهید سوی د ارمان رنګه زلمی پکې شهید سوی په دې ښار کې ټول ویده ول پښتانه او اخري شعر دی په وینا به یې سړی نه مړېدلی په وینا به یې سړی نه مړېدلی د صوبا چې میلمانه ول پښتانه کور ودان بیا به بله نور سلام ناصر سوی بوستان به کله ګل جوړوي سوی بوستان به کله ګل جوړوي چې پښتني ځینې وربل جوړوي ګوره د کم غریب به سر کې سلی ګوره د کم غریب به سر کې سلی د وخت باچا نوی محل جوړوي او تا د خیبر په لمن اور پورې کړو تا د خیبر په لمن اور پورې کړو زموږ وطن چې کابل جوړوي چا د نتکۍ په ځای کړه پزه ورپرې چا د نتکۍ په ځای کړه پزه ورپرې څوک یې پښو لره پایل جوړوي تر سپوږمۍ ښکلې د ښایست ملوکې تر سپوږمۍ ښکلې د ښایست ملوکې سلام و خط د تا غزل جوړوي شاه صاحب راغواړو چې خپل لرګي سره شریک صاحب دا یې په څه ښکلي جهان کې اوسو دا یې په څه ښکلي جهان کې اوسو موږ د خلوص په ګلستان کې اوسو دا یې په څه ښکلي جهان کې اوسو موږ د خلوص په ګلستان کې اوسو ستوري زخمونه به مې خود ځلیږي ستوري زخمونه به مې خود ځلیږي چې د دردونو په اسمان کې اوسو ستوري زخمونه به مې خود ځلیږي چې د دردونو په اسمان کې اوسو او چې رڼا ته هوسیږي خلک چې رڼا ته هوسیږي خلک و هغه لمر ته په ارمان کې اوسو چې رڼا ته هوسیږي خلک و هغه لمر ته په ارمان کې اوسو او لیکي د لاس په ښه همت بدلیږي لیکي د لاس په ښه همت بدلیږي هسې د وخت په امتحان کې اوسو لیکي د لاس په ښه همت بدلیږي هسې د وخت په امتحان کې اوسو ځکه خو ډار دی را سره د مرګې ځکه خو ډار دی را سره د مرګې ژوند چې ستا کچه مکان کې اوسو ځکه خو ډار دی را سره د مرګې ژوند چې ستا کچه مکان کې اوسو او چې له تیارو یې بغاوت کړی وي
چې له تیارو یې بغاوت کړی دی سید موږ په کاروان کې اوسو دا یې په چا ښکلي جهان کې اوسو موږ د خلوص په ګلستان یاره ځینې خلک یاره ځینې خلک چې زاړه سي لا ښایسته سي مالک زید صاحب ته بلنه ورکوم بیا هم چې راسي ښکلې غزلې راته مالک زید صاحب په مخ روان وي رهبر نه وي چې لښکر په مخ روان وي رهبر نه وي لکه درخته وي د سر وي ثمر نه وي او چې همراز او همسفر له تا جدا سي چې همراز او همسفر له تا جدا سي په دا پاته ژوند کې پاته اثر نه وي او په لذت یې ناخبره دي ژوندي دي په لذت یې یونس صاحب ناخبره دي ژوندي دي چې په قید بند کې ژوند وي بندر نه وي بندر خو موږ علاقایي توره دي موقته یې او خدای دې راولي دا وخت پر دغه کلي خدای دې راولي دا وخت پر دغه کلي چې جانان دې را روان وي خطر نه وي او چې انسان وي د مثبت فکر خاوند وي چې انسان وي د مثبت فکر خاوند وي چې حیوان وي خزنده وي بشر نه وي او د زهر په زړه به نه وایي لاسونه د زهر په زړه به نه وایي لاسونه کنه ته به سر په دارې ور به نه وي روز محمد ستوري ته بلنه ورکوم چې راسي د ترنم پټال مو وزنګوي روز محمد ستوري که زه خپل سر باندې کښېږدم لوی ارمان به مې پوره شي خپل سر بې پایدې شهدي جانان په زنګانه نور تنیم سره ډېر مې ګرځولی په غاړه دا ځل دې ږدم په دار یادي جانان په زنګانه لرمه دا یوه دایره ځان لکه بنګړي لرمه دا یوه دایره ځان لکه بنګړي دروامې خله بیخي داسې ارزان لکه بنګړي دروامې خله بیخي داسې ارزان لکه بنګړي لرمه دا یوه دایره ځان لکه بنګړي دروامې خله بیخي داسې ارزان لکه بنګړي دروامې خله بیخي داسې ارزان لکه بنګړي دا ښکلې زندګي لکه د ښکلې جمیلې چا دا ښکلې زندګي لکه د ښکلې جمیلې چا دا ښکلې زندګي لکه د ښکلې جمیلې چا دیلی چکی زمان نازک جانان لکه بنگړي دروامې خله بیخي داسې ارزان لکه بنگړي دروامې خله بیخي داسې ارزان لکه بنگړي د مینې په منګولو کې مات شوی یم په مینځه د مینې په منګولو کې مات شوی یم په مینځه د مینې په منګولو کې مات شوی یم په مینځه دا ځکه په هیچا نه یم تاوان لکه بنګړي دروامې خله بیخي داسې ارزان لکه بنګړي دروامې خله بیخي داسې ارزان لکه بنګړي د ښکلو په یارۍ کې تاوان دی تاوان د ژوند په زندګي کې ارمان دی ارمان د ښکلو په یارۍ کې تاوان دی تاوان د مینې جوارۍ کې تاوان دی تاوان د مینې جوارۍ کې تاوان دی تاوان سزا له خپل شډله خویه ډېر یم مجبوره سزا له خپل شډله خویه ډېر یم مجبوره سزا له خپل شډله خویه ډېر یم مجبوره ستا له نزاکته پریشان لکه بنګړي دروامې خله بیخي داسې ارزان لکه بنګړي
دروا مخله بیخي داسې ارزان لکه بنګړي ممتازه دا سجده ده ممتازه دا سجده لکه پیزوان د بندګیا ممتازه دا سجده لکه پیزوان د بندګیا ممتازه دا سجده لکه پیزوان د بندګیا ممتازه دا پشرنګ مې دا ځان لکه بنګړي دروا مثل بیخي داسې ارزان لکه بنګړي و زما یارا زما دلدارا پکابل جان و سلام زما ډېر احترام زما و زما یارا زما دلدارا پکابل جان و سلام زما ډېر احترام زما کار صاحب راغواړو چې خپل لري سره شریک مالک راز زما په زړه بلې د هجر لمبې نسوې سړې زما په زړه بلې د هجر لمبې نسوې سړې هغه وختونه هغه ځای که په یاد لا یې تر اوسه پورې کېږي کیسې نسوې سړې زمې تر سترګو ګرانه اوښکې باران جوړ سمندر سو پورته کېږي څپې نسوې سړې کله درتلم له ډېره وخته ساقي ستا له تازه دي ډک جامونه پیالې نسوې سړې عبدالمالک بهار زورېږم ډېر ستا له فراقه مې په زړه وسوسې نسوې سړې یوه بله چلي درته د خپل ځان په ویر اخته یم کله څنګه د جهانه کناره یم کله څنګه ځان مې خپل دی واک د بل دی د بچا په اشاره یم کله څنګه ځان مې خپل دی واک د بل دی د بل چا په اشاره یم کله څنګه کمی وژنې کمی سوځې توان مې نشته بیچاره یم کله څنګه که ورې یم که دلې یم د افغان په نوم اره یم کله څنګه که ورې یم که دلې یم د افغان په نوم اره یم کله څنګه خپل دشمن کړم دشمن خپل کړم زه بهار څومره ساده یم کله څنګه زه افغان څومره ساده یم کله څنګه د خپل ځان په ویر اخته یم کله څنګه د جهانه کناره یم کله څنګه ډېره مننه شاعر چشم استاد محترم انور حسین مسافر صاحب ته بلنه ورکوم چې راشي خپل رئیس انور حسین له اوښکو ګرځوم بو منتظر سترګې ډکې له اوښکو ګرځوم بو منتظر سترګې چې مې غوښتلې نازنینه ستا غاویر سترګې او شعر دا چې د زړه په واګو مې قابضې شوې د سترګو رب کې او نشته دنیا کې لکه ستا هسې ساحر سترګې او د محکومۍ په ژوند خفا نه یم تر څو چې لرم
دستا د حسن په اقلیم کې ستا عامر سترګې نور دې د ظلم و ستم غرونه په ما نه نړوي نور دې د ظلم و ستم غرونه په ما نه نړوي لګې په وس کې کړه آشنا خپلې جابر سترګې او قادره خدایا راته اوس خو بله لار وښیه قادره خدایا راته اوس خو بله لار وښیه په صبر صبر مې هم ستړي شوې صابرې سترګې او اوس د ورځو په محراب کې په سجدو پریوځه اوس د ورځو په محراب کې په سجدو پریوځه زړګیه تا چې خوښولې دا کافر سترګې لکه وطن ته چې لیواله وي یو خوار مسافر لکه وطن ته چې لیواله وي یو خوار مسافر داسې ترسیږي مې دیدن ته مسافرې سترګې ډېره مننه انان ګوهر صاحب ته رښتیا ویلی ځکه نسو چې پوهان خلک سړي یو رښتیا ویلی ځکه نسو چې پوهان سړي یو د خپلې پرې ژبې احساس لرو ګونګیان سړي یو اور مشتر مرام صدقه کړی دی ایمان وطن مشتر مرام صدقه کړی دی ایمان وطن ځانځانې نه کوو پوه نه سوې موږ د ځان سړي یو مشتر مرام صدقه کړی دی ایمان وطن ځانځانې نه کوو پوه نه سوې موږ د ځان خلک یو سړي یو او د تورې شپې مژوي زموږ د کلي خان ټکوي د تورې شپې مژوي زموږ د کلي خان ټکوي ګله په مړ به مې کې پام کوه د خان سړي یو او ګوهره د تورې شپې مژوي زموږ د کلي خان ټکوي ګله په مړ به مې کې پام کوه د خان سړي یو او ګوهره بس که د نفاق د بلا لار وتړو ولا چې ډېر د مرکو او د میدان سړي یو ډېره مننه رشید اکمل صاحب خوندي یې وساتئ دا پل تر مرختو خداش په معلوم شي دغه غل تر مرختو خوندي یې وساتئ دا پل تر مرختو خداش به معلوم شي دغه غل تر مرختو که د تیل پر ځای وینه وي په کار هم که د تیل پر ځای وینه وي په کار هم دغه مشال به ساتو بل تر مرختو او بل شعر دی اخري شپه ده بیا تر عمره هجران اخري شپه ده بیا تر عمره هجران نن مې سر پرېږده پر څنګل تر مرختو زړه غزل ده قدم سره یو سوی هم آهنګ کلي په کلي قدم سره یو سوی هم آهنګ کلي په کلي شعور د روڼا ویشي یو ملنګ کلي په کلي قدم سره یو سوی هم آهنګ کلي په کلي شعور د روڼا ویشي یو ملنګ کلي په کلي فضا صفا کول غواړي له بویه د بارودو فضا صفا کول غواړي له بویه د بارودو په لپو لپو ویشي تور لونګ کلي په کلي راسئ چې وداسي عناصر ته سزا ورکړو راسئ چې وداسي عناصر ته سزا ورکړو په نوم د مذهب لوري چې خدنګ کلي په کلي او رنګ نړوي چلی د خوشحال د یادګارونو او رنګ نړوي چلی د خوشحال د یادګارونو بهرام مې دی ملګری څنګ پر څنګ کلي په کلي امن قراري غواړي سکون او خوشحالي غواړي امن قراري غواړي سکون او خوشحالي غواړي ویشي پر ټول وطن د مینې بنګ کلي په کلي هغه خلک حکمله نن د امن خیرات غواړي هغه خلک حکمله نن د امن خیرات غواړي چې پروت یې پر جهان
د توري شرنګ کلي په کلي هغه خلک حکمله نن د امن خیرات غواړي چې پروت دی پر جهان د توري شرنګ کلي په کلي قدم سره یو سوی هم آهنګ کلي په کلي شعور د رڼا ویشي یو ملنګ کلي په کلي مننه کور ودان